بخیر علی خان جی خان سے شو یار خان جی نے سلام نہ کلام اور نو زما د بخیر علی جواب را کو او وای چ خان سے شو سسو د سلام کلام چل برا توست ہے نوکرا ز خان یم خان او خان په خانانو سلام چي ساغون به غریبانانو نه خان جی سلام چول خود یو مسلمان په بل مسلمان باندې حق دی نو به تاسو دا سوالی وی او د غریب او د مالدار ترمن دا فرق کوي اے نوکرا نوکر وسه ځان نه تپلار م جوړو ها د سی حضرت کی بخیر دل بر خان خدای جرالی والله ډیر میات شوی وی رالم خو ډیر په خو موټ کې رالم استاد نوکر رال موټ خراب کو زمانه وګړو دل موټ بس خراب وو نو ډیر خین انسان دی اوس په نه چاته غلطه خبره کړي او نس پکا او تی اخر بس خپا کی ما در سلام او د کلام د په هرالی چل کی دی غریبانو خلکو لره خبرو چل نه ورزی او په تمزی کی الکه بریم دا سوې تر شې سب تمزی کړي دا یار خان ما غوزل به تمیزی نه کړی او نه زما دومره سیسټه چې خانو سره به تمیزی وکما خو ما دې صرف د سلام او ما د بخیر علی جواب نه راکولو ګیله وکړه د خبرو په طریقه نه پويږي او ګیلې راته کوي یارو په دې ساته د نوکرانو باسا دلبر یارا په معمولی خبره مانی دا خواره من د نوکرې نه سره وباسي دا وسره نوکریم کوي او تعلیم هم کوي ټول تعلیم به خراب شي تعلیم کوي داخله په تعلیم باندې سکی داخله کوچ پلاسې توبله پیدا دی دره تو وایا چې دې نو کړو نو باسي او کما سره وری پرې دی چل ابراهيم ته سبانو نو کړې نه ملاته بخیر بخیر ابراهيم څنګه یې یا خیر دی والله بس خیر نو ولی ان انداز خفه خفه یې یا خفه په خپل قسمت باندې نه ما خپه د مالدارو د غریبینو په نفرت باندې ما وله خان درته سویلی دي سم یار که خان سویلی او کني ویلی په د خان یو ملګری راغلی ما ته صرف دومره ویلی چې سلام چول د یو مسلمان په بل مسلمان باندې حق ته په دې خبره باندې په خان باندې نظر نو کړی نو بس نو دا باجه باجه خانان ځان د اسمان وای او رزق د خان نه دی ښه دا د اسمان نه دی خپه کیګم یار خپه بدیم چې اگزام کې مې ډېر لګي وړه چې پاتې شولې او زموږ په ملک کې بغیر پیسو تعلیم چیرته کیږي حکومت خو د میټرک پوری په موږ مالی مفت تعلیم وکړي او د یونیورسټۍ د سمیسټر پیسونه چیرته ښکاري نو په دې حال کې به موږ غریبانان تعلیم څنګه وکړو ها وو رښتیا دی ویل موږ غریبانان میټرک پوری په خپله خرچه باندې تعلیم وکړو حکومت د مفت تعلیمونو دعوی کوي یا په کار چې د یونیورسټۍ د کالجونو د فیسونه لږ راکم کړي یار تعلیم کې مې نیمګړې پاتې شو نو د مور او پلار ارمان به مې په زړه پاتې شي ا د چا خبره چې غریب د پاره یو دربند او سل در کولا وا او زما یو سٹور والا مرګره دی هغه ته ویم ځان سره بده نوکر کی د څه وچ سٹور والا مل نوکری راک نوکری څه مطلب دا څه پوښه چې نوکر شوې راغله دلبر خانه غلې ناشتي حل نه وي چې څه چل شوی یار تا ته خپته ده چې په کاروبار کې میتابانو کو هاور سم پکې بیلل او دومره ما سره سنشته چې د کرے کور کې انډوانس ورکم دا غوډر بدو شو په ټیم کې زم ډیر بد بد ګیره ما اتیا زر لک روپۍ امداد هم سره کړې او پات شو د کور خبره ما سره کوارټر خالی پروت دی ته گزاره به کوي شي تا نه منندې ومنن وته راځه په دې وخت کې کوارټر ما ته د محل نه کم نه دی چ کور راته ملو شو نو قریب مراته ملو شي الګه نو غره خبر دی وګه په دې اخبار کې اشتخار راغله او دا والا او په دې پټمانه ورشه او ګیدش نو کړی ته ملو شي او یا ور بشما اوس را سره نو کړنه بغیر بل لار نشته
ترخیگه را تلیشم راغل خویی خبر اکوا سرسادا پا تبتر که چپلاسی نوکری راغلی دا در دیر مجبوریم که چپلاسی نوکری ما تا ملوشوا پا ما بلوی احسانو که دیر غریبیم تو؟ آو جیزو زبا دی دبتر که جی امیم خود دارا تو وای چی تبا دی دبتر کسا که دا نوکری خود چپلاسی دا پارا دا او تو خود غریب ندیر سخت نپرد که نو بیای دی چپلاسی توب نوکری تا غرد سنگ که وستا دی چپلاسی توب نوکری دا پارا خو من غریبانان خلو کیو کنا ابراهیما دادا خان اغا ملگره نده تی چی دا نوکری نو باسله بی او بلالا دا اومغ خان دی کم چی غریب دا خبو پیزار گنی او دا غریب دا زار نا نده خبر ابراهیما زه خویم چې د چپلاسی توپ څه چې د جمعداري نوکري موله ورنه کې دلته نه وشړه نبی لالا دې چې ما سره کوم بد کړی دي همداسې بدو سره ځم وکړمه نو بیا به دې او په ما کې څه فرق شو او الله تعالی خو رغم کوونکی ذات دی او چې هغیز ما په لاس کې د رحم واګې را کړي دي نو زه بیا په یو انسان باندې رحم ولې نه کوم دې له به زه نوکري ضرور ورکومه ولې چې دا په دې وخت کې ضرورتمند دی او وروره ته سبا خپلې نوکرۍ له راځه ما معاف کړه یار ما معاف کړه زه د غرو په مړی ناست وم اسمان ته مې کته او انسان ته مې نه کته خو ماته دا پته نه وه چې غرور د انسان نه د ځمکې خوره جوړوي بلکل ټیک دي ویل وروره خو ستا دا حل د هغه مغرور خلکو دپاره یو مثال او یو نصیحت دی کوم چې غریب او مسکین خلکو ته په سپک نظر ګوري د خو په ځای ورته بد ګوري او غربت یې ګناه ګڼي خو مونږ په دې سترګې پټې کړي دي چې د یو غریب وخت تر عرشه پورې رسي او که مونږ چېرته په صحیح طریقه مانی هر یو مالدار مسلمان د یو غریب مسلمان مدد او خیال وساتلو بس مونږ د ټول دنیا هم ښایسته شي او آخرت هم ښایسته شي ګوره چې چاته سپک ونه ګورې اکثر د 15 کروڑ روپو چک د 15 روپو په قلم لیکلی کیږي